बेस्ट बॉलिंग د एक न د सतह पूरे बैटिंग او होम कंडीशन خو بیا هم نیوزیلینड پاکستان ته په آخري میچ کې شکست ورکو टी20 چې کوم سیریز و ملګرو نو 5م میچ چې بیګا کم وشو نو حالات خو به تاسو کتلی وي چې نیوزیلینड پاکستان ته ډیر زیات ایزی شکست ورکو میچ چا نه وي کتلی ملګرو نو د سیټ کې تاسو ته پوره ډیټیل ښکاري د 194 عمر ټارګټ پاکستان نیوزیلینड ته ورکو خو د دې کس له کبله د چا چیمپ مین چې کوم بیګا سینچري وواله نو د نیوزیلینډ په ګټه کې اهم کردار ادا کو بیا جمینیشن خو تاسو ته پته د ملګرو په پی ایس ایل کې هغه زمونږ د دې ہوم ګراوند چې کوم دی نو د هغې د رګ نه واقف دی نو هغه ورسره ډېره ښه دوستانه وکړه او هغه میچ یې راواړو سیریز یې ملګرو برابر کو کوم ځای کې ملګرو غلطي وشوه هغه در سره زه شریک کومه خو تاسو را سره خپله قیمتي رایې په کمنټس کې لازمي شریک کړئ چې کوم ځای کې د پاکستان کې که ټیم نه غلطي وشوه چې نیوزیلینډ ټیم دا دویم هاییسټ سکور چې په پاکستان پسې په پاکستان په ګراوند باندې راواړو او ډېر په ایزي طریقه باندې ځکه ملګرو چې په اولني اوور کې 2 وکټې پرېوتل دا په ټیم باندې ډېر غټ پریشر راولي خو د پاکستان بالنګ بیګا پته نشته ملګرو چې وجه څه وه خو وجه صرف اور صرف دقه وه چې راولپنډي چې کوم سټیډیم دی نو ماهرین دا وایي چې دا د بالرانو دپاره قبرستان دی بالنګ پې د سره کیږي نه بیا ډینجر مین احسان الله او محمد حارث د هغوی دپاره موږ پرون ویډیو کې هم یو ریکویسټ کړی چې دوی ټیم ته راوستل پکار دي خو احسان الله هم ډېر زیات مایوس کن بالنګ وکړو او د محمد حارث پرفارمنس خو تاسو وکتو سایم ایوب او محمد حارث بیګا ډېر زیات مایوس کن پرفارمنس وکړو او دواړه په 0 باندې آوټ شو خو په محمد رضوان باندې ډېر غټ تنقید روان دی هغه څه تنقید دی ملګرو ویلی کېږي دا چې کوم آخري 2 اوور نو رضوان د خپلې سینچرۍ دپاره هغه 2 اوور چې کوم دي نو هغه میسنګ یې وکړو چې زه به سینچري ووامه که چېرې دغه 2 اووره لوبولی شوی وی نو ملګرو پوزیشن به د میچ دا وی چې 110 115 رنز به پاکستان کړی وی خو زما د سوچ مطابق ملګرو محمد رضوان 98 رنز کړي دي او د پاکستان چې کوم 194 رنز ټارګټ و نو په هغې کې چې د هغه 98 رنز د دې نه لرې کړي نو بیا هېڅ هم نه پاتې کېږي نو هغه چې کوم پرفارمنس وکړو 98 رنز یې وکړل سینچري خو هغه ونه کړه خو بیا هم هغه په سکور کې ډېر زیات ښه کردار ادا کړی دی اوس والله علم تاسو وایئ چې آیا محمد رضوان غلطي کړې ده او که نه هغه هم موږ سره په کمنټس کې شریک کړئ بیا بوم بوم افتخار احمد هم بهترین بیټنګ بیګا وکړو خو د اماد وسیم چې کوم بیټنګ و ملګرو نو هغه د کتلو خو کرکټ یو داسې شعبه ده ملګرو چې ته به په 3 وړو فارمیټ کې بهترین پرفارمنس کې که هغه بیټنګ دی که هغه بالنګ دی او که هغه فیلډینګ دی نو بیګا چې د پاکستان کم فیلډینګ و نو ما ته همدغه ټرننګ پوینټ ښکاري چې کم کیچ مس شو ملګرو نو دغه د پاکستان د بیلات سبب جوړ شو نو بیګا د پاکستان فیلډینګ لږ مایوس کونو نو چې کله هم په یو فارمیټ کې غلطي وشي نو میچ بیا ستا د لاسو نه وځي نو پاکستان چې کوم بیګا فیلډینګ و نو هغه ډېر زیات مایوس کون و خو بیا ملګرو نیوزیلینډ سره بیګا دغه ایډوانټیج حاصل و چې هغوی ټاس ګټلی و صحیح چې هغوی ټاس وګټو نو پاکستان ته د بالنګ دعوت ورکو نو 50% 60% چې کوم دی نو هغه په ټاس باندې ډیپینډ وي ځکه ملګرو چې هر چا ټاس ته سترګې وي چې یاره ټاس به څوک ګټي سیریز ملګرو ختم شو 2-2 سره برابر یو میچ د باران د وجې ډرا شوی و په هغه میچ کې چې کوم ډرا شوی و ملګرو نو په هغې کې بابر اعظم ټاس ګټلی و او نیوزیلینډ ته د بیټنګ دعوت ورکړی و که چېرې هغې کې باران نه وی راښکې شوی نو زه وایم انشاءالله العزیز چې هغه میچ زموږ په فیورټ کې و ځکه چې موږ ټاس ګټلی و او نیوزیلینډ سکور هم دومره زیات نه و کړی خو بیا هم ملګرو टी20 سیریز خو ختم شو الله دې وکړي ملګرو چې پاکستان ټیم کومې غلطیانې دي نو چې په هغې باندې لاس راونیسي ځکه را روان دی ملګرو ورلډ کپ یو غټ یونټ را روان دی نو که چېرې پاکستان نه داسې غلطیانې کېږي په ہوم ګراوند دا حالات دي نو چې په بهر ملک کې به بیا د دوی څه پوزیشن وي نو دا چې کومې غلطیانې دي دا ویستل پکار دي ځکه که په محمد رضوان باندې خلکو تنقید کوو خو تاسو به د دې نه یې خبر ملګرو چې د محمد رضوان انجري هم وه په ملا کې مسله وه د هغې باوجود هم هغه راوتې و پیچ ته او خپل بیټنګ یې وکړو بهترین پرفارمنس یې مخې ته راوړو شهنشاه افریدي هم ملګرو تاسو ته پته ده چې هغه یو ډېر غټ اپریشن کړی د هغې باوجود هم هغه لوبیږي خو د پی سی بي دغه زیاتې د دې کلاړیانو سره
کم از کم دوی لیست پکار دی چې کم غټ یونټ را روان دی چې هغوی ته دوی مکمل پټ وي. نو که چېرې شاهنشاه افریدي یا محمد رضوان غوندې پلیر زموږ نه په دغه غټ یونټ کې پټ شي ملګرو، نو دا به ډېر زیات مایوس کون وي او دا به پاکستان کې که ټیم له ډېر غټ نقصان ورکړي. خو الله دې وکړي ملګرو چې د پاکستان پرفارمنس ښه شي، ځکه چې ون ډے چې کوم سیریز دی نو هغه هم را روان دی. نو ګورو چې مخکې څه کېږي، خو موږ ټیم دی ملګرو، موږ به سپورټ کوو، دا زموږ مجبوري ده او موږ د کرکټ سره محبت ساتو. خو بیا هم چې کومې غلطیانې نو هغه به موږ مخې ته راوړو. ویډیو لازمي مخکې ملګرو سره شیر کړئ، چرته هم دی الله خان آباد او خوشحاله ساته. اخر کې یو آواز پاکستان زنده باد، پاکستاني کرکټ ټیم زنده باد، تل دی وي آباد دی وي زموږ وطن پاکستان دی وي، مسلمان دی وي. الله پامان.